د خایستونو سیمه سواد چې ورته د سیلانو جنت ویلی شي او ورته خایست قدرت په دلو ورکړی دی. دا وخم د سواد یو شمېر داسې ښایسته ځایونه شته چې د لارو نشوالي له وجې د خلکو د نظره پناه دي. دغه کې د سطحي سمندر نه څه له پاسه 13,000 فوټه چوته سیمه شیطانګوټ ډنډ هم شامل دی. د شیشې په رنګ پاکې او صفا اوبو ډنډ ته شیطانګوټ نوم ولې وایي دغه چاته هم معلومه نه ده، خو د تلو لاره ډېره ستغه ده. شیطانګوټ ډنډ ته رسېدلی یو سیلانی زلمی عبدالباسط وایي د کیدام نه د سر بانډې پورې مونږ تقریبا 13 ګنټې لار والی ده. په هغې ځای کې بیا مونږ شپه وکړه، د هغې ځای نه چې بیا مونږ شیطانګوټ ته راتلو تقریبا 2 ګنټو لار ده او انتهایي ټف لار ده. او دا زما اولنی ځل دی، خو مونږ دې ځای ته راغلو او یقینا مونږ ډېر ښکلې نظارې وینو دلته. د قدرت په نظارو مین کیمرا چلوونکی حضرت علي وایي چې شیطانګوټ ته تلو لپاره درې شپې مزل پکار دی. اولنۍ شپه کیدام کې، دویمه شپه جبه بانډه کې، او بیا درېیمه شپه سربانډه کې، او وروسته ورته دوو نه درې ساعته پورې رسترې لاره هم ده. دلته کې چې زه رالم ما چې دا جیل ولیدو نو زما په دې خپلو سترګو باندې هم یقین نه راتلو چې یاره داسې دغه به زه وینم. ډېر زبردست ډنډ دی. سړی چې راشي د ښار هغه شور او د لوګو او هغه ماحول چې دی هغه تېر شي. د سواد د ښایسته سیمې ته تلونکي سیلانیان وایي چې د شیطانګوټ ډنډ په لاره ښایسته ابشارونه، ځنګلونه، خوړګو ښایست په خپله یو جدا مزه ده، خو د شیطانګوټ ډنډ یو جادویي نظاره وړاندې کوي او په ښایستونو انسان نه مړیږي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سواد.